دمیلمچیده دا پدری کس ما باندې دی یو میلمچیده نغا گل میلمده گل میلمدای چاغه تا غسرازی پټه مانتا ته الاو کې چیرې دستا میلمکه بلن کې ټایم بتا غسر اعظم نغستا تر ټایم باندې وینا کړی تا غسر میلمش نو دا میلم ډیر گل میلم ډیر خ میلمده یا بازی وای دادا سے میلمای چې داس سراړی ناغا ډیر خ میلمده او ډیر گل میلمده وی میلم چې غم میلمده غم میلم هغه دی چې هغه تا غسر راشي او بیٹه مراشي ټوټه وخت تیر شوی اتا تا وای روټه حاضر کته وتا حاضر کی او بیا هم تا هغه تا ته تندی را چولې نو بس هغه تا باندې چې تنګی چې دا ګور ما ته دارا بهر کړ نو دا چې دا غم میلمده او درېم قسم میلمه چې دی ادا هغه چې هغه بالکل روټه اړو وخت نه لکه مازیګر یا ګرمای کې چې دی سالور بجے درے بجے تا خسا مل مش او تا اگر کور کے سوکین او تا خسا مل مراشی او تا غبانی سشین کور کے بازار ام لری نو چے دا چے شڑک مل مانی نو دی وجہ نہیں جانو مل مان پارا او پل حقوق تی چا پٹیم بانی یا چا دا اللہ کئی چا خسا مل مکی دی وجہ نہیں جانو یو واقعہ رازی ویو مل ما یو خسا راغلو اگر اغل خپل کورتا او خپل زنانه ته وی چې دا شاندې ملما راغلي دا غل ستیاړ یو ای ورته یو کور کې دا ملمن نو ملما یې بار ملمسته نه ورکو بس هغه انکار کو دی لړ گاونیانو ته وی نو کوي روټه تیار کړي دا کشان دي دا ما ملما راغلي دي بس هغه لګیا شو دا د کور تاسو سر راخارو کوي خزي ونی دی راونی ولې ورته وی راشوي بیرته چې دا ولې ارسته تیارې کو مختصر دا چې اخذ ورته بیا خیر کې واقعې بیان کړ وی چې ته څنګه لړ یو بابا دې منډاو کې ولاړو او دې بوجای نه ساه چول وی هغه چې کمر دا اوړو واغې چې براتو هغه یې چول مار دې چې سکه چې تاسو په نه ملما هغه حق چې کوم هغه وړم دې بول کور ته هغه ملما حق لاړو نو دې وجنې ځان ملما چې د ډېر حقوق دې منګه تاسو له بقا چې ملما ملمستیا کو لا تعالی موږ له عمل کول توفیق راکړي سمرہ خلق چھے دمک دا بیان اور یا نور تین شرکی تو اللہ تعالی جزائے خیر ورکی بے رحمت کا یا رحمت